بسم الله الرحمن الرحيم. خبر إن وأخواتها ذل قسم دمر فرعاتنا خبر ذا إن ذا أو ذا أخوات ذا إن يعني بعد ذا مرفوعاتنا خبر ذا إن أو ذا أخوات ذا أخواتنا مراد أمثال أو أشباه دي لك سنة خور ذا خور سرا مشابيه ندارن جداهم مشابيه دي تسبوا شوي طول حروف مشبه بالفعل سودي إن أن كأن لكن ليت لعل نو دا خبر أول ذكي شدي حروف تحروف مشبه بالفعل والواي بدي مشابهات دي فعل سوء لفظنهم أو معننهم هر كي لفظن دي نو مشابهات يو الثلاثيات رباعيات كده خماسيات بفعل كني أو بل بيدغان كده لقد سمعت فعل ثلاثي ورباعي راضي نظارا دا حروف بعض ثلاثي او لقد سمعت فعل كي ادغام كي نو ديكي هم سشوه ده دا لفظي مشابهات او هل چه معنوی مشابهات ده لکه سنگه چه معنوی مشابهات ده ده چه قدی حروفو که ده افعال و معنا ده ان انا پا معنا ده تحققتو لیکن پا معنا ده استدرکتو که انا پا معنا ده تشبهتو لیتا پا معنا ده تمنیتو لعل پا معنا ده ترجیتو پوشوی بس دکر ده خبره چهر کلی ده فیل سر مشابهات راره نو یو عملی اصلی دا فعل لے او بل عملی فرعی دا فعل لے عملی اصلی دا فعل تقدیم دا مرفوع دا پا منصوب فعل چراشن اول اسم تا رفع ورکا یا غیر فاعلی او دیان اسم تا نصب ورکا یا غیر مفعولی او عملی فرعی دا فعل تقدیم دا منصوب دا پا مفعول عملی فرعی دا فعل تقدیم دا پا مفعول باندی ندی حروف تا منگا عملی فرعی ورکو دا فعل چاگا تقدیم دا منصوب دا پا مرفوع باندی زکا دید پارا چی مساوات را نشی پا ما بین دا فرق او دا اصل کی اصل چوکو فیل فرق چوکا حروب مشبہ نو پا حروب مشبہ کی با اسم منصوب بھی او خبر بے مرفوع بھی او پا فیل کی اسم فائل بھی او خبر مفعول بھی اسی مثال بھی مکنی نورا گیتا خرق فائل و مفعول بھی دا دا مشابہتی لفظی و معنوی دا وجن منگ دی حروفو تا عمل فرعی دا فعل ورک چی تقدیم دا منصوب دے پا مرفوع بانے دا دید پارا چی مساوات را نشی پا ما بین دا فرعی او دا اصل کی خبر إن وأخواتها هو المسند بعد دخول هذه الحروف لا خبر تعريف كي هو دا خبر دا حروف مشبه بالفعل والمسند هذا دا چه اسناد كرشوي اسم دا ديتا خب بعد اسناد جديد سرا بعد دخول هذه الحروف پس داخل دو دا يود دي حروفنا پس داخل دو دا يود دي حروفنا مثل إن زيدا قائم إن زيدا قائم يقينا زيد ولا سوال ده چی ستا دا تاریخ جامعه نشو خپلو معنی نشو دخول ده غیر نداخل شو پکی جمله پا دیتا جب که چی این زیدن یقوم ابوه این زیدن یقوم ابوه سرد دینا چی دا یقوم دا ابوه یوالی خبر نده بلکه طور جمله خبر ده یقوم ابوه چرا جمع که بر خبر ده پیشی بخبره نو جواب وی داده چه مراد پا مسند سرا اگه ده چه اسناد شروع وی اسماو ده حروفو تا اسناد شمین مسند کسی ما چه مسند وی اسم ده حروفو تا او دلتا دا یقومو مسند شروع ده ابوهو تا ده دا طول جمله مسند شروع ده اسم تا تازو پوه شوی خواه بعد دخول هذه الحروف پس داخل دو دی حروفنا علاکہ هذه اسم اشارہ دی مذکور شپگو وارو حروف تنا نو لازم شو تناقص پر عبارت دماتین کیا غدا دے دلتا ہوئی خبر دے انہا و خواتو دلتا ہوئی چی پس داخل دو دی حروفنا یعنی طول حروف چی داخل شنو بیم مسند کی حالانکہ چی یو حرف داخل شنو ہم مسند وی نو هذه جواب دلتا دا دے چی عبارت پر حضر دا مضاف سر دے احد هذه الحروف يود دي حروفنا هو شوي تاسو مثل ان زيدا قائم يقينا زيد ولا ل وامره كامر خبر المبتدا او حكم ده خبر ده
دی حروف و پشان دا حکم دا خبر دا مبتدا دے پا اقسام و احکام و شرائطو کی ازو پوشوی پا اقسام و احکام و شرائطو کی لکا خبر دا مبتدا کی منگا ویلو چی لکا سنگا چی خبر دا مبتدا مفرد و جملہ کی دیشی ندارنگی دا خبر هم مفرد و جملہ لکا سنگا چی آغا نکرا و معرفہ کی دیشی ندا هم نکرا و معرفہ کی دیشی آغا مثبت و منفی کی دیشی دا هم مثبت و منفی کی دیشی او شرائط مخ کی ویلو چی منگ ویلو چی خبر دا مبتدا جملہ وینو لابدی دا آیت نا آیت پا سلور قسمو ویلی میو کنو ویلی ندارنگی کچرتا دا دی حروب مشبہ بالفعل خبر هم جملہ وانو پاگے کی با هم عائد بھی زین ترالا خبرہ نو آغا طول و کارونو کی دا خبر پشان دا آگے دے او دیکن کولش کلا کلا مخی کولش ذکر چی کلا خبر دا غوی دا اسم نکی روی اسم چی نکی روی نو تا ان فی الدار رجولن او گورا دلتا وس خبر واجب التقديم ده خلاله خا وامره كامر خبر المبتدا الا في تقديمه مگر بتقديم ده خبر کی پر اسم ده ان باندې پیش خبره ده بیان مخی کی ولی زکه چې به باطلیږي عملی فرعی ده فعل عملی فرعی ده فعل خدا او کنا عملی فرعی ده فعل شو تقديم ده منصوب مرفوع عمل فرعي ده فعل مدير ورکړو تقديم ده منصوب مرفوع ويخ کنه ته شوته مکه نه ده شي کوي تقديم ده منصوب مرفوع ده عمل فرعي نو کشرته منګه ده اسم مقدم کو ده په دې حروفو کې منګه خبر مقدم کو نو ده به لازم شي مساوات ما بين ده فرع او ده اصل کی او ده خو صحیح نه ده الا اذا كان ظرفا مگر په هغه وخت کې چې کلا خبر ظرف وي نو ده تقديم جائز ده ده تقديم سره خلق وای چې ظرف د محارمونه دی مقدم هم راتلی شي او مؤخر هم راتلی شي نو نه ده جایز تقدیم د خبر په اسم دی چې لازم نشي باطلوالی د عمل فرعي مگر که ظرف وي ځکه بنا د ظروفو په توسع ده نو په دغه وخت کې تقدیم د خبر په هغې جایز دی او که چېرته اسم نکره وي نو بیا تقدیم د خبر پرې واجب دی لکه دا اول مثال ان الینا ایابهم ان الینا نو الینا جار مجرور ظرف دی ایابهم دا اسم دے مؤخر دے دلتا تقدیم واجب نہ دے جائز دے او ان من البیان لسحرا دلتا اس تقدیم واجب دے کہ لسحرا اسم مؤخر نہ کیرا دا او چھ کلا اسم نہ کیرا دے تقدیم دے خبر سوی واجب بھی برو کتا سبق زما ذکر کرو زما خود دیر قیمتی وقت زما تبائی کی دی دا خود زتا ستا بدین پیام جتا سو یاد دی چھ نہیں یاد ہوئی دے خمام پتا ہوئی اگر ظلم دے زما سرہ